فیسبوک آی ډي ته به تاسو موبایل نمبر څرنګه چینج کوو یا تاسو ایډ نوي کړی څرنګه به ورکې ایډ کوو. دا ډېر لازمي وي ځکه چې تاسو بیا فیسبوک آی ډي څوک هیک کولی نه شي، ځان سره یې کولولی نه شي. طریقه درته ښیم چې تاسو ورکې ایډ کړی وي، چینج کول یې غواړو هم تاسو چینج کولی شو. که ایډ مو نه وي کړی نوی نمبر تاسو ایډ کوو هم طریقه درته ښیم، ګوره ورته. تاسو به خپله فیسبوک آی ډي کولاو کړو، پاسه ګوټ کې 3 لین وي، په دې به تاسو کلیک کړو. لاندې به تاسو ته آپشن درکړی وي سیټینګ ان پرایوسي، زه ورته سور لین وکړم د کوي په دې څه کلیک واخلو. غنه بعد بیا تاسو ته دا وړوکی سیټینګ روځي، په دې به تاسو کلیک وکړو. په دې څه کلیک وکړو، پهله سر کې آپشن تاسو ته راغلو اکاونټ سینټر، په دې به تاسو کلیک واخلو. چې کلیک مو واخیستو، ګوره نمبر یو دې ځای نه تاسو ایډ کولی شو، دې ځای تاسو ته درکړي دي دا پاسه سر کې پروفایل اینډ پرسنل ډیټیل، په دې باندې به تاسو بیا کلیک واخلو. دا پاسه سر کې کوم دی صحیح دی، چې په دې تاسو کلیک وکړو، تاسو به انسټاګرام ورسره ایډ کړي، هغه به راواخلي. هغه نه لاندې به تاسو ته موبایل نمبر به راواخلي، ورسره ایمیل لاندې لیکلي دي کسې پرسنل ډیټیل، په دې پرسنل ډیټیل باندې د اخري ته به تاسو کلیک واخلو. چې کلیک تاسو واخیستو، تاسو نمبر ورکې ایډ وي هغه به تاسو ته راواوړي. جیمیل که نه وي ایډ نو لاندې تاسو ته آپشن یې درکوي کسې لیکلي دي ایډ موبایل نمبر، ایډ ایمیل ایډرس، دې ځای نه تاسو ورکې ایډ کولی شو. چې ایډ فون نمبر باندې کلیک کړو، نوی نمبر ورته ویر کړو، هغه ته به کوډ لاړ شي، هغه به ورکې ایډ شي. بیا چې تاسو د زوړ نمبر ډیلیټ کوو، په دې به تاسو کلیک کړو، بیا به تاسو ته ډیلیټ آپشن څه کوم وي هغه به دیر کړي. صحیح شوله. اوس تاسو ته بله یوه طریقه خو مه ښیم، بل ورپسې ویریفیکیشن بیک په راشو، دې ځای کې تاسو ته آپشن یې درکړی دی لیکلي دي پاسورډ اینډ سیکورټي، د مسؤل لین وکړو، په دې به تاسو کلیک واخلو. دې ځای کې لیکلي ټو فیکټ انټیټیکیشن، دا ډېر لازمي وي، د دې دپاره وي چې تاسو آی ډي څوک نه شي کولی، دا تاسو موبایل نمبر سره شي، هغه ته به که دا کوډ ځي. د مسؤل لین وکړو، دې ځای باندې به تاسو کلیک واخلو، دې ځای کې به تاسو ته راواوړي. که تاسو اوس انسټاګرام ایډ کړی وي، که نه وي ایډ کړی، تاسو آی ډي وي په هغه باندې تاسو کلیک وکړو. دې ځای کې به تاسو نه د فیسبوک آی ډي پاسورډ غواړي، کوم پاسورډ تاسو ورته ورکړی وي. صحیح شوله. اوس د ما نه خو پاس کې غواړي، دا به زه ورته ویر کړم، دا ما ورته ویر کړه. تاسو نه پاسورډ خو هم غواړي، کوم د آی ډي پاسورډ یې هغه تاسو ورته ویر کړو، هغه نه بعد به بیا تاسو سره دغه کولاو شي. چې کله کولاو شي، پهله سر کې تاسو ته آپشن یې درکړی، کسې مو ته دا اوس آپشن یې راکړی دی وموندو، په دې باندې به تاسو کلیک واخلو. چې کلیک مو واخیستو، دا اوس الریډي مو کسې دا آن دی، دې کې ما نمبر ایډ کړی دی، د لاندې آپشن یې مو ته راکړی چینج د فون نمبر، دې ځای نه تاسو ورکې بل نمبر ایډ کولی شو، په دې باندې تاسو کلیک واخلو. بل نمبر ورکې تاسو نمبر څه ایډ کړو، نیکسټ باندې کلیک کړو، نیکسټ نه بعد هغه ته کوډ لاړ شي، ویریفیکیشن څه کوم وي هغه به ورسره وشي. چې کله تاسو بل نمبر ورکې ایډ کړو که نه، دا پاسه کوم نشان درته ښکارېږي، بیا په دې باندې تاسو کلیک واخلو، زاړه نمبر نه به تاسو دا آف کړو، دا به تاسو اوکې کړو. چې کله دا تاسو آف کړو، بل سره به تاسو ټو فیکټ انټیټیکیشن به وشي. کوم پهله ته طریقه مو وښیله، هغه ځای نه تاسو نمبر ډیلیټ کړو، بیا به هغه نمبرونه ختم شي، نوی نمبر چې کوم وي هغه به ورسره ایډ شي. دا پاسه کسې مسؤل لین وکړو، دا به تاسو دې ته آف کړو، نوي نمبر ته به بیا تاسو ولګوو. صحیح دی که دغه طریقه وه. ویډیو مخکې شیر کړو، که چاته معلومات نه وي پیدا ورنه واخلي. داسې نوي ویډیوګانو دپاره اکاونټ مو فالو نه وي کړی، ځان ورسره فالو کړو، چې چېرته خوشحاله اوسو. د لوی الله په امان.